د غرغښت راډیو تلویزیون درنو لیدونکو اوریدونکو او ګلالیو زده کوونکو هیله ده چې روغ او جوړ بوئ د زده کړې په کور کې خپرونه ګورئ د لسم ټولګي د ریاضي په مضمون کې نن ورځ د درس موضوع ده د پولینومونو ضرب په تیرو ساعتونو کې مو د پولینومونو په جمع او تفریک باندې خبرې وکړلې نن ورځ د پولینومونو په ضربولو باندې خبرې کوو د دې لپاره چې د پولینومونو ضرب کول ښه زده کړو نو په دریو حالتونو کې دغه موضوع مطالعه کوو د دې لپاره چې د پولینومونو په ضربولو باندې ښه پوه شوي وو نو درې حالتونه دلته لرو کوم حالتونه دي اول حالت ته راځو اول حالت ته د مونوم ضرب په مونوم کې د مونوم ضرب په مونوم کې یعنی یو حدا اپاده په بل یو حدا اپاده کې څړول ضرب کولای شي قاعده یا طریقه دا ده چې کو واړو چې یو مونوم په بل مونوم کې ضرب کړو نو لومړی علامی سره ضربو بیا ضریبونه او په وروستیو کې توری د طاقت د قوانینو په نظر کې نیولو سره ضرب کوو د مونوم ضرب په مونوم کې قاعده دا ده چې لومړی به علامی سره ضرب کړی بیا ضریبونه یو په بل کې او په آخره کې توری د طاقت د قوانینو په نظر کې نیولو سره ضرب کوو بیلګې یا مثالونه یې وګورئ څه مثالونه راخلو اول په مونوم ضرب مونوم کې د دې برخې یو څو مثالونه مونوم ضرب مونوم فرض که یو مثال دی درې اکس مربع دا یو مونوم دی یعنی یو حدای پاده ضرب منفی پنځلس اکس مربع وای دا دوه مونومونه یا یو حدای پادې سره ضرب کړئ اول علامی ضرب و مثبت ضرب منفی منفی بیا ضریبونه ضرب کوو درې ضرب پنځلس درې ضرب پنځلس پنځه څلویښت بیا توری د طاقت د قوانینو په نظر کې نیولو سره ضرب کوو اکس مربع ضرب اکس مربع دا به سره ضرب کوي قاعدونه یوه قاعده اکس توانونه سره جمع کیږي دوه جمع دوه څلور وای ورسره خپل لیکو منفي پنځه څلوېښت اکس په توان د څلور وای یا بل مثال دی کتاب کې هم یو څه مثالونه راخیستي دي فرض که یو مثال دی منفي اووه اکس مربع وای دا یو مونوم دی ضرب کوي بل مونوم دی منفي درې اکس په توان د څلور وای زیټ په توان د اته دغه اپاده څنګه ضرب کوئ لومړی علامی ضرب کوو منفي ضرب منفي مثبت د همنوه علامو یا د یو شان علامو د ضرب حاصل مثبت وي بیا ضریبونه اووه ضرب درې یوویشت بیا توری او توانونه د طاقت د قوانینو په نظر کې نیولو سره ضرب وو اکس مربع اکس په توان د څلور دا چې سره ضرب شي اکس په توان د شپږ قاعدونه یوه قاعده اکس توانونه سره جمع کیږي دوه جمع څلور شپږ وای ضرب وای دا وای مربع او زیډ په توان د اته خپل لیکو ځکه په د اول مونوم کې زیډ نشته زیډ په توان د
ات دای دې ضرب حاصل شو یا بل دریام مثال ته وګورئ دریام مثال دی درې آر مربع درې آر مربع اس مکعب دا یو مونوم دی ضرب کړئ په پنځه آر په تاوان دی څلور اس په تاوان دی پنځه دغه مونومونه سره ضرب که علامه یاسې مثبت ته علامه چې ونه لري علامه یې مثبت ته او مثبت علامه که ونه لیکو پروا نه کوي درې ضربې پنځه پنځلس توري سره ضرب کوي آر مربع ضربې آر پر تاوان دي څلور دا به آر په تاوان دي شپږ اس په تاوان دي څلور اس په تاوان دي پنځه قاعدونه یوه قاعده اس تاوانونه څلور او پنځه جمع کیږي اس په تاوان دي نو بل څلورم مثال وګورئ بل مثال منفي دوه ای په تاوان دي منفي دوه ای کل پر تاوان دي درې ضربې منفي دوه ای کل پر تاوان دي دوه دا سره ضرب کوینئ د طاقت د قوانینو پر اساس قاعدې مساوي دي قاعدې چې مساوي وي نو له قاعدو څخه یوه قاعده ونیسئ منفي دوه ای او تاوانونه سره جمع کیږي درې جمع دوه پنځه منفي دوه ای کل پر تاوان دی پنځه دا اوس ساده کوو مساوي کیږي له منفي علامه چې په ځان کې پنځه وارې ضرب شي بیا هم منفي علامه کیږي منفي عادت چې په تاک تاوان یې پورته شي بیا منفي دوه په تاوان دي پنځه دوه په تاوان دي پنځه دوه دیرش او ای په تاوان دي پنځه خپل لیکو منفي دوه دیرش ای په تاوان دي پنځه دای دي ضرب حاصل شو په ورته ډول یو څو نورو مثالونو باندې کار کوو د مونوم ضربول په مونوم کې کتاب کې هم یو څه اضافي مثالونه دلته راخیستي دي یو بله افاده ده اکس ضرب اکس په تاوان دی ام اکس ضرب اکس په تاوان دی ام دا سره ضرب کوي دا چې ضرب کوي د اکس تاوان یو دی قاعدو څخه یوه قاعده اکس ولی کوي تاوانونه سره جمع کیږي د اکس تاوان یو دی دلته ام دی دا به سره جمع کوي اکس په تاوان دی یو جمع ام کیږي اکس په تاوان دی یو جمع ام دای دی ضرب حاصل شو یا بل مثال لرو چې منفی یو پر درې اکس ضرب منفی اکس دا سره ضرب کوي اول علامی سره ضرب کوو منفی ضرب منفی مثبت یو پر درې دلته ضریب یو دی دا به یو پر درې اکس ضرب اکس و اکس مربع مثبت یو پر درې اکس مربع کیږي بل یو مثال راخلو منفی پنځه وای په تاوان دی ای من پی پینزه وای پا تاوان دی ای ضرب پینزه وای دا سرا ضرب و ایدی ضرب حاصل مساوی کی گی من پی ضرب مثبت من پی پینزه ضرب پینزه پینزه ویشت وای پا تاوان دی وای تاوان دلتا ای دی دلتا یو دی نو وای تاوانون سرا جمع که وای پا تاوان دی ای جمع یو دای ضرب حاصل کیږي په همدې ترتیب منفی ام ان یو بل جز دی منفی ام ان ضرب منفی ام ان مربع دا حدونه سره ضرب کوي منفی ضرب منفی مثبت ام ضرب ام ام مربع ان ضرب ان مربع بو ان مکعب شي مثبت ام مربع ان مکعب دای دی ضرب حاصل شو په دې ترتیب سره کولای شو چې یو مونوم په بل مونوم کې ضرب کړو بل رازو دویم حالت د مونوم ضربول په پولینوم کې مونوم ضرب پولینوم به حالت کې مطالعه کوو څه شی مونوم یعنی یو حدا افاده په یو پولینوم یا څو حده افاده کې څنګه ضرب کولی شو د دې لپاره چې یو مونوم یعنی یو حده افاده
po polinum yatsu hadai padaki zarb kuru no monum de polinum po har hat ke jala jala zarb kuru. Pars kai yau misal dai dua x patawande pinzo dai o monum dai da zarb kai po polinum ki polinum dai x maraba jama at x y makab manpi 2 bine da ma khitam 2x patawand 5 ya monum dai ya hadai padad po polinum ke che zarbawai monum ba de polinum po har hat ke jala jala zarb kai 2x patawand 5 pe x maraba ki zant zarbu da ba 2 x patawand u 2x patawand 5 at ki zarb kai 2 alama musbat 2 zarb at shparas x patawand 5 zarb x da ba x patawand shpeg y patawand 3 au 2x patawand 5 che man pi 2 ki zarb shi man pi 2 zarb 2 man pi 4 x patawand 5 daide zarb hasil ki gim ya bal misal to gurai bal misal da sudai che x patawand 3 da yo monum dai zarb kai po x man pi x maraba y patawand 4 padi polinum ki zarb kai da yo monum dai padi polinum ki sanga zarb kai x makab rawakh lai de monum pa har hat ki bai bel bel zarb kai x makab che x ki zarb kai da ba x patawand 4 shi tawanuna sara jama kai x makab che dal ta zarb kai da man pi x makab zarb x maraba da ba x patawand 5 2 جمع 3 5 y پتاوند 4 خپل لیکو داید ضرب حاصل شوم یو بل دریم مثال ته پام وکای من پی 3 b دا یو مونوم دای ضرب کای په پولینوم کې پولینوم 5 b پتاوند 4 من پی 8 b جمع 12 پدې کې څنګه ضرب کولای شي د دې مونوم ضرب په پولینوم کې داسې تر سره کوو چې منفی 3 بی براواخلی د پولینوم په هر حد کې به یې جلا جلا ضرب کوي منفی 3 بی په 15 بی په توان د څلور کې ضرب و منفی 3 ضرب 15 منفی 15 بی ضرب بی په توان د څلور دا بی په توان د 15 شي من پی 3 ضرب من پی 8 مثبت 3 ضرب 8 24 بی ضرب بی و بی مربع شي او من پی 3 بی چې مثبت 12 کې ضرب کوي من پی 3 ضرب 12 شپږ درش من پی شپږ درش بی داید ضرب حاصل دا و د مونوم ضربول په پولینوم کې بل دریم حالت ترازو په دریم حالت کې پولینوم ل پولینوم سره څنګه ضرب کولی شو پولینوم ضرب پولینوم که وغواړو چې یو پولینوم په بل پولینوم کې ضرب کړو یو پولینوم ل بل پولینوم سره ضرب کړو نو د اول پولینوم هر یو حد با د اول پولینوم هر یو حد با د دویم پولینوم په ټولو حدونو کې ضرب کوي او په آخر کې با مشابه حدونه سره جمع او تفریق کوو د پولینومونو په ضرب کې د اول پولینوم یا د مضروب هر حد د دویم پولینوم یا د مضروب په په ټولو حدونو کې ضرب کوو او په آخر کې مشابه حدونه یو له بل سره جمع او تفریق کوو یا په آخر کې د ضرب حاصل ساده کوو د بیلګې په توګه x جمع 3 دا یو
polinumdai. Da zarpkai po 2x maraba manpi atx jama salur dvara polinumuna di. Polinum zarbe polinum. Lumrai ce kau? Lumrai bada x rawakhlai de dvayam polinum po طولو حدونو که بایی پا خپل خپل نوبات سرا زرب کهی وینه اکس رواخ لی ده دی پولینوم پا طولو حدونو که زربو دلتای حاصل لیکم اکس زرب دو اکس مرابا داو دو اکس مکاب شی اکس زرب من پیات اکس داو من پیات اکس مرابا اکس چه چالورو که زرب شی داو مصبت چالور اکس اوس مثبت درې راخلو مثبت درې راواخلی د دویم پولینوم په ټولو حدونو کې په خپل نوبات سره ضرب کوي مثبت درې ضربې دوه اکس مربع درې ضربې دوه شپږ اکس مربع مثبت درې ضربې منفي اته دا به منفي څلرویشت اکس مثبت درې ضربې مثبت څلور دا به مثبت دولس شي اوس مشابه حدونه سره جمع او تفریق کوو دوه اکس مکعب خپل ولیکئ دوه اکس مکعب منفي اته اکس مربع او مثبت شپږ اکس مربع علامې مختلفې دي منفي اته مثبت شپږ دا سره منفي کیږي منفي اته منفي شپږ منفي دوه اکس مربع مثبت څلور اکس او من پی چلر ویش دیدی هم علامی مختلفی دی چلر ویش تو نبو چلور من پی که من پی شل اکس جامع دولس خپل لیکو دای دی ضرب حاصل شولو دای دوارو پولی نمونو دی ضرب حاصل دای یو بل مثال حل کوو دویم مثال دای اکس جمع پنځه ضرب درې اکس منفي اووه دا دوه پولینومونه سره ضرب کوي لنډ مثال دی اول اکس راخلو د دویم پولینوم په دواړو حدونو کې ضرب کوي اکس ضرب درې اکس و درې اکس مربع اکس ضرب منفی اووه منفی اووه اکس مثبت پنځه اوس پکې ضربه وای پنځه په دې دواړو حدونو کې ضرب کوي پنځه ضربې درې پنځلس اکس مثبت پنځه ضربې منفي اووه منفي پنځه دېرش دا اوس ساده کوي درې اکس مربع خپل لیکو درې اکس مربع منفي اووه اکس او مثبت پنځلس منفي اووه او مثبت پنځلس دا سره منفي کیږي ځکه علامې مختلفې دي پنځلسونه اووه منفي کوي مثبت اته اکس او منفي پنځه دېرش خپل ولیکئ دا د دواړو پولینومونو د ضرب حاصل شو ګرانو زده کوونکو د نن ورځې د ریاضي درس تر همدې ځایه پورې و په راتلونکي ساعت کې هم د پولینومونو د ضرب په مثالونو باندې کار کوو گرانو زده کوونکو د لسم ټولګي د فزیک په مضمون کې نن د واحداتو په بیلابیلو سیستمونو باندې خبرې کوو که څه هم په کتاب کې یوازې د بین المللي سیستم یا اس آی سیستم د واحداتو نمونه اخیستل شوي دي هغوی تعریف شوي دي خو دلته موږ غواړو چې څو نور سیستمونه چې په فزیک کې ورسره ځای ځای مخامخ کیږئ پر هغې باندې هم خبرې وکړو د واحداتو درې ډوله سیستمونه وجود لري د واحداتو درې ډوله سیستمونه پیژنو یا وجود لري درې ډوله کوم کوم سیستمونه دي یو بین المللي سیستم دی یا نړیوال سیستم ورته وایي بین المللي سیستم دی چې په لنډه توګه د اس آی په تورو باندې
خودل کیگی د اس آی د واحداتو سیستم اس آی د فرانسوی ژبه تو کلمات را خستی دی دیغی د سار توری د اس سیستم خی او آی انټرنیشنل خی دویم میتریک سیستم دی میتریک هم د اندازه کولو معنا لري metric system da ham de andaza kawalo yow system dai padi ki bi adri systemuna shamil di po metric system ki bi adri systemuna shamili gi che mks CGS bazu kitabunu ki da dwali kalivi aw bazu ki bi adri MTS په دې دریو سیستمونو دې دریو سیستمونو ته په ټولیز شکل میتریک سیستم ویل کیږي او بلې د واحداتو انګلیسي سیستم دی انګلیسي سیستم یا ورته بریټش انجینیرینګ سیستم هم وایي د انګلستان د انجینیری سیستم یا په لنډه توګه ورته APS دغه نوم اخلي درې ډوله د واحداتو سیستمونه باید په یاد ولرئ یو د واحداتو بین المللي سیستم دی چې په لنډه توګه ورته SI وایي میتریک سیستم په دې کې بیا درې سیستمه شامل دي MKS CGS او MTS او دریامې انګلیسي سیستم دی یا ورته د انګلستان د انجینری سیستم هم وایي یا د APS په نامه یادیږي د هر سیستم ته لانډه کتنه ترسره کوو اول راځو د SI د واحدونو سیستم ته یا بین المللي سیستم ته اول د SI د واحدونو سیستم د SI د واحدونو سیستم چې د SIS سیستم خي اس سیستم خي آی انټرنیشنل خي انټرنیشنل سیستم را خي انټرنیشنل بین المللي سیستم په نوم باندې یاد شوی دی دا د واحداتو لومړنی سیستم دی د دې سیستم څخه مخکې به داسې بیلابیل واحدات د اندازه‌ګیرۍ لپاره استعمالېدل د بیلګې په توګه په یو هیواد کې به د اوږدوالي د اندازه کولو لپاره متر استعمالېده بل ځای کې به فرضاً یارډ یا ګاز استعمالېده بل ځای کې به فوټ استعمالېده یا مثال د وزن یو ځای کې به کیلوګرام و بل ځای کې به فرضاً پونډ و نور بیلابیل واحدات به کارول کېدل نو دې کار د هیوادونو په تجارتي اړیکو باندې منفي تاثیر کړی و ځکه چې فرن سوداګرو به په یو هیواد کې یو کمیت یا یو جنس به په یو واحد باندې واخیسته بل ځای کې به بیا بل واحد کارول کېده نو دا د واحداتو یو بل ته ادلون بدلون دا مشکل و او بعضې محلي واحدات کارول کېدل نو دې ستونزې د هواري لپاره د فزیک پوهان په فرانسه کې سره راټول شول او دوی هڅه وکړله چې واحداتو ترمنځ باید هماهنګي او یووالی رامنځته کړي داسې واحدات باید وټاکل شي چې هغه په ټولو هیوادونو کې پیژندل شوي وي او ټول خلک له هغې څخه استفاده وکړي چې په دې کار سره د هیوادونو هغه تجارتي اړیکې هم یو له بل سره نږدې کیدلی شي نو د دې ستونزې د هواري لپاره د فزیک پوهان په فرانسه کې سره راټول شول او بالاخره د واحداتو نړیوال سیستم یې منځته راوړ د واحداتو په دې نړیوال سیستم کې د اووه کمیتونو واحدات شامل دي په دې سیستم کې د اووه کمیتونو لپاره واحدات
وټاکل شول. د اوو اساسي کمیتونو لپاره واحدات وټاکل شول. که څه هم اوس اس آی سیستم تغییر کړی دی، څه نور ثابتونه هم په لیکل کېږي، خو د اوو اساسي کمیتونو واحدات یې وټاکل چې دلته ورڅخه یادونه کوو. په اس آی سیستم کې د کومو اساسي کمیتونو واحدات شامل، اساسي کمیتونه او اشتقاقي واحدات او کمیتونه، دې دا موضوع بیا وروسته راځي. د اس آی د سیستم د واحداتو په منځ کې په کتاب کې دغه د اساسي او اشتقاقي واحداتو نمونه هم اخیستې، مونږ بیا په جدا عنوان کې وروسته وایو. اول راځو د اس آی سیستم کې اوه اساسي کمیتونه شامل دي. دا چې اساسي کمیتونه څه ډول دي وروسته بیا تعریف کیږي. دلته که شماره ولیکو، دلته د کمیت نوم لیکو، د کمیت نوم دې ځای کې واحد لیکو، او دلته د واحد سمبول یا لنډه علامه لیکو. اول کمیت فرض کوي اوږدوالی دی، طول یا اوږدوالی، دا یو کمیت دی. واحد یې متر دی، د اوږدوالي واحد په اس آی سیستم کې متر دی. او متر په کوم سمبول سره ښودل کیږي؟ په ام باندې ښودل کیږي. دویم کمیت کتله ده، کتله یو کمیت دی، واحد یې کیلو گرام دی. دا هر واحد بیا وروسته تعریف کیږي. کیلو گرام په کی جی باندې لیکل کیږي. دریم و کمیت وخت دی، وخت واحد په نړیوال سیستم کې ثانیه ده یا سیکنډ دی، چې په اس ای سی باندې یا لنډ په اس توری باندې لیکل شي، صرف اس توری هم اکثره لیکي. څلورم کمیت د برېښنا د جریان شدت دی، د برېښنا جریان شدت، د برېښنا د جریان د شدت واحد امپیر دی، واحد امپیر دی، سمبول ای لیکل کیږي، په ای سره یې ښیو. پنځم کمیت چې دی هغه د مادې مقدار دی، د مادې مقدار، د مادې مقدار واحد مول دی، لنډ په ام او ال باندې لیکل کیږي. په کیمیا کې دا زیات کارول کیږي، اکثره په کیمیا کې د موادو مقدار په مول باندې اندازه کوي. شپږم کمیت چې دی هغه د تودوخې درجه ده، د تودوخې درجه چې واحد یې کالوین دی، د تودوخې د درجې واحد کالوین دی، د کا په توري سره ښودل کیږي. او اووم کمیت چې دی هغه د نور شدت دی، د نور شدت دی، لومینوس لایټ یا د نور شدت دی، چې واحد یې کنډیلا ده یا شمع ده، کنډیلا یا شمع، چې لنډ په سی ډي باندې ښودل کیږي. دغه اووه اساسي کمیتونه دي په فزیک کې. وروسته بیا اساسي کمیتونه تعریف کوو. نو د دې کمیتونو د هر واحد نوم دا باید زده کوونکي په یاد ولري، چې فرضاً د نور د شدت واحد په اس آی سیستم کې څه شی دی؟ کنډیلا ده. فرضاً د کتلې واحد په اس آی سیستم کې څه شی دی؟ کیلو گرام دی. دغه واحداتو زده کول اړین دي. دا د اس آی سیستم شو. دا تعریفونه بیا هر یو بیل بیل تعریف کوو. متر څنګه تعریف کیږي؟ فرضاً کیلو گرام، کالوین او کنډیلا، دا هر یو بیا په راتلونکو ساعتونو کې تعریف کیږي. بل راځو میتریک سیستم ته. میتریک معنا اندازه کول دی، یعنی دا هم د اندازه کولو یو سیستم دی. دغه سیستم بیا په دریو څانګو باندې ویشل کیږي.
متریك سیستم چې دا په دریو څنګه باندې ویشل کیږي. بعضو کتابونو کې یوازې دوه څنګه ام کا اس او سی جی اس لیکي، بعضو کې درې څنګه لیکي، اکثره درې لیکي. ام کا اس، سی جی اس او ام ٹی اس. ام کا اس سیستم دی په دې کې، بل په کې د سی جی اس سیستم دی، او بل د ام ٹی اس سیستم. دا درې سیستمونه متریک سیستم راخی. په دې کې هم د دریو اساسی کمیتونو واحدات ذکر شوی راغلی دي. په متریک سیستم کې درې کمیتونه دي. فرض کړئ دلته یو پکې د اوږدوالي واحد راغلی، د اوږدوالي واحد دی، بل پکې د کتلې واحد خودل شوی، او بل پکې وخت. او که قوه مور سره اضافي ولیکو، بعضو کتابونو کې قوه هم سره لیکلی وي. د فزیک په لارښود کتاب کې هم د قوې یادونه کړې چې قوه هم باید زده کوونکي ورسره زده کړي. په ام کا اس سیستم ته راځو. ام کا اس سیستم کې د اوږدوالي واحد متر دی. دا ام متر ښیي چې د اوږدوالي واحد دی. دا د کی توری دا کیلو ګرام ښیي. د کتلې واحد څه شی دی؟ په ام کا اس کې کیلو ګرام دی. دا اس چې لیکلی په وروستیو کې دا سیکنډ یا ثانیه ښیي. او د قوې واحد په ام کا اس سیستم کې نیوټن دی. او داسې ورسره زده کوئ، نیوټن دی، د ام په توري سره لنډ لیکل کیږي. نو په ام کا اس سیستم کې اوږدوالی په متر، کتله په کیلو ګرام، وخت په ثانیه اندازه کیږي. او د قوې واحد په ام کا اس سیستم کې څه شی دی؟ نیوټن دی. سی جی اس سیستم ته راځو. دلته دا سی سانتی متر ښیي. یعنی په سی جی اس سیستم کې د اوږدوالي واحد سانتی متر دی، د کتلې واحد ګرام دی، جی ګرام ښیي، او د وخت واحد ثانیه ده. د قوې واحد څه شی دی په سی جی اس کې؟ ډاین دی. د قوې واحد په سی جی اس سیستم کې ډاین دی. ډاین دی د قوې واحد دی. وینئ دلته سی سانتی متر ښیي، جی ګرام ښیي، او اس سیکنډ یا ثانیه ښیي. ام ټی اس سیستم ته راځو. ام ټی اس په سیستم کې د اوږدوالي واحد څه شی دی؟ متر دی. دا ام متر ښیي. د کتلې واحد دلته ټن دی. د کتلې واحد له ټن څخه عبارت دی. دا یې کتلې واحد دی، او د وخت واحد ثانیه ده. د قوې واحد څه شی دی په دې سیستم کې؟ په ام ټی اس سیستم کې د قوې واحد ستن دی. لنډ اس ټی اچ ای ان ای. بعضې په دې ډول لیکي، بعضې داسې لیکي، اس ټی ای ان ستن لیکي، یا ستن په دې شکل باندې ښودلې کی. بعضې دلته داسې هم لیکي ځینې کتابونه، اس ټی اچ ای ان ای، فرق نه کوي دا لیکلو کې دومره نه. ستن د قوې واحد دی په کوم سیستم کې؟ په ام ټی اس سیستم کې. نو دا د دغه درې واړه سیستمونه په لویه کې کوم سیستم بدل کیږي؟ متریک سیستم ورته ویل کیږي. ټن خبره راغله، ټن د کتلې واحد دی. د کتلې واحد ټن دی چې عبارت دی له څه شي څخه؟ یو ټن چې د یو متریک ټن کله کله نوم اخیستل کیږي، ځکه دا د متریک سیستم اړوند دی. یا یو متریک ټن چې دی دا زر کیلوګرامه کتلې ته ویل کیږي. یو متریک ټن زر کیلوګرامه کتلې سره معادل یا برابر دی. بل راځو انګلیسي سیستم ته. دریم انګلیسي سیستم، یا په لنډه توګه ورته ایپ پی ایس وایي. برټش انجینیرینګ سیستم هم ورته وایي. انګلیسي سیستم دی دریم. انګلیسي سیستم یا ورته ایپ پی ایس وایي. ایپ پی ایس یا بعض کتابونو کې ورته بی ای لیکلی وي. برټش
engineering system. Am englesi sistem, pădi sistem că ogdualai po put bandi andeze kigi. Pădi sistem că de ogdualai wahed sushaydai put tai. Delta de wazan wahed. De kuwe ya de wazan wahed chidai. De kuwe wahed. De katli wahed. دلته په دغه تور کې نه دی لیکل داسې جدا وسره دی د قوې واحد څه شی دی پاوند دی په اپس سیستم کې د قوې واحد پاوند دی او د وخت واحد څه شی دی ثانیه ده او د کتلې واحد پوښتنه که چیرته کیږي د کتلې واحد په اپس سیستم کې د سلګ څخه عبارت دی سلګ د چې شی واحد دی سلګ د کتلې واحد دی په اپی اس سیستم کې دا وروستی اس چې دی دا سلګ معنا نه لري دا سکنډ دی سلګ به داسې ورسره ځان نه زده کوئ لکه په هغه ام کی اس سی جی اس کې مو چې د قوې واحد ورسره ولیکه نو اپی اس سیستم کې اوږدوالی په فوټ باندې اندازه کیږي قوه یا وزن پو پوند باندې او وخت پو ثانیه باندې او د کتلې واحد دلته څه شی دی د کتلې واحد سلګ دی سلګ خبره راغله سلګ څه ته ویل کیږي سلګ د کتلې واحد دی چې دا مساوي دی تقریبا 14.95 یا 14.6 کیلو ګرام سره سلګ یو سلګ دا د کتلې واحد دی په اپی اس سیستم کې او څومره کتلې ته وایي یو سلګ 14.6 کیلوګرام کتلې سره مساوي دی یعنې 14.5 کیلوګرام شاوخوا 14.5 کیلوګرام یا لږ څه زیات دومره کتلې ته یو سلګ ویل کیږي همدا ډول د پاوند خبره ذکر شوله پاوند څه شی دی پاوند چې دی دا د وزن یا قوې واحد دی پاوند د وزن یا قوې واحد دی دیته بل نوم هم اخلي دیته لیبرا هم وایي اکثرو کتابونو کې لاند ورته ال بی لیکلی وي فرضاً یو جسم باندې لیکلی وي چې 3.2 ال بی معنا دا چې د دغه جسم وزن 3.2 پونډه دی ال بی لیبرا چې لاند ورته ال بی لیکل کیږي په ال بی باندې خی لیبرا یا پاوند چې دی دا د څه شي واحد دی د قوې واحد دی په اپی اس سیستم کې د قوې واحد دی او څومره قوې ته ویل کیږي یو ال بی چې دی یو ال بی یا یو پاوند چې دی دا تقریبا 453 ګرامه وزن ته وایي ګرام پورس یا ګرام وزن جی آر اپ ګرام پورس یا کخلی ګرام ولیکو یا په سار باندې ورته یو ستوره یا اپ یا مخې ته بعضې کتابونو سره ډبلیو لیکي 453 ګرام ویټ یا ګرام وزن دی یو پوند تقریبا 453 ګرامه وزن یا کویته یو پوند ویل کیږي دا واحدات شول او پوټ خبره راغله پوټ د اوږدوالي واحد دی څومره اوږدوالي ته ویل کیږي یو پوټ مساوي کیږي ل یو پوټ چې دی پوټ لاند په اپ ټی باندې لیکي دا تقریبا دیرش اشاریه 48 سانتی متر سره مساوي کیږي یو فوټ 1.48 سانتی متر کیږي همداسې کله کله د یارډ خبره کیږي یارډ څه ته وایي یارډ ګاز ته ویل کیږي ګاز یارډ ورته وایي یا ګاز دا درې فوټه کیږي درې فوټ یا یو نوي اشاریه څلور څلوېښت سانتی متر کیږي یعنی ګاز چې دی یا یارډ دا د متر نه کوچنی دی متر خو مونږ تاسو پوهیږو چې هغه پوره سل سانتی متر وي یو یارډ چې دی دا درې فوټه یا یو نوي اشاریه څلور څلوېښت سانتی متر سره مساوي کیږي په همدې ترتیب باندې که ځینې نورو واحداتو یادونه وکړو د انچ په نوم واحد سره کله کله تاسې مخامخ کیږئ یو
enci. Cum rog dva litavai? Iau enci, dva așarea, calor pinzus centimetar dai. Iau enci, dva așarea, calor pinzus centimetar kigi. Iau put mu o hodaluci. Iau put masavi dai, dulas enci. Dulas enci. Ia cadi centimetar la machi și cumre kigi. Iau put dulas enci, ia derș așarea atat salvecht centimetar kigi. Iau yard muzicar clalu. Iau yard cadi put la machi și dre put kigi, dre put iau gaz. Ia cadi centimetar la machi caia. Iau nevi așarea calor salvecht سانتیمتر سرا مسوی کیگی پا هم دی ترتیب یو متر چو پوت کیگی کلا کلا دی تا ارتیاوی یو متر مسوی کیگی دری اشاریا اتویشت پوت سرا یو متر دری اشاریا اتویشت پوت کیگی کلا کلا دی میل یا مایل نوم آورای یاو سره مخ کیږي یو مایل څه ته وایي مایل یا ځینې ورته میل وایي یو مایل چې دی دا شپاړس سوه نه متر ته اوږدوالي سره معادل دی تقریبا شپاړس سوه نه متره یا که د فوټ له مخې شي پنځه زره دوه سوه اتیا فوټ سره برابر دی پنځه زره دوه سوه اتیا فوټه کیږي یو میل یا یو مایل شپاړس سوه نه متره یا پنځه زره دوه سوه اتیا فوټه کیږي په همدې ترتیب باندې نور ځینې واحدات فرضاً نوري کال په نوم یو واحد نوم کله کله په فزیک کې ذکر کیږي نوري کال دا د وخت واحد نه دی نوری کال که څه هم نوم یې داسې په ذهن کې راګرځي لکه دا چې د وخت واحد وي نوری کال دی اوږدوالي یو لوی واحد دی نوری کال چې دی دا هغې فاصلې ته وایي چې د نور وړانګه یې د یوه کال په موده کې ووهي د نور وړانګه چې په یوه کال کې څومره واټن یا فاصله وهي دغې فاصلې ته څه وایي دې ته یو نوري کال ویل کیږي د دې په واسطه غټ اوږدوالي لکه د کهکشانونو د کایناتو د کهکشانونو اوږدوالي دا اکثره په نوري کال باندې اندازه کیږي لکه موږ تاسو پوهیږو چې نور په یوه ثانیه کې درې لکه یا درې سوه زره کیلومتره فاصله وهي نو په یوه ثانیه کې په یوه کال کې به څومره فاصله لکه یو کال په ثانیو باندې ورته بدل کړئ په هغه کې بیا درې لکو کې ورضرب کړئ هر څومره چې غټ عدد لاسته راځي نوري کال یا همداسې د پارسیک په نوم یو واحد لیکل کیږي پارسیک په نوم باندې دا هم د اوږدوالي یو واحد دی دا بیا ډیر لوی واحد دی درې اعشاریه شپږویشت نوري کال سره مساوي دی دری اشاریه شپږویشت لایټ ایر یا نوري کاله دا یو پارسیک سره برابر دی یا مساوي دی په دې ترتیب باندې نور بعضې واحدات په هغه په فزیک کې کله کله نومونه اخیستل کیږي او ورسره مخامخ کیږئ باید دغه واحدات مو هم یاد وي ګرانو زده کوونکو د نن ورځې د فزیک درس تر همدې ځایه پورې و مننه